سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب زدني علما الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عزمت أمتي الدنيا نزغت منها هيبة الإسلام وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هرمت البركة الوهي وإذا تسابت أمتي سقطت من عين الله كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وكم دوستان چه سایت تناسی کله کمخ کراشی نو فائدہ وړی روی کتابونو لیکلی دی چه بیان ولتا کوشش کوی سړی مخ مخ ناشتی مون نکلا دمر بیا دی وشی چه دی بیان ولتا مرست ناشتی یہ دیکھو بالکل فائدہ نہ کیجیے تو ذرا کوشش دا کہیں چھ مہ مہ ناشتی بیان تھا اللہ رب العزت مونگا تاسو مند ڈیر فضل کرم احسان کڑا دا چالا رب العزت مونگا تاسو پودے فتنے دور کے دغی عظیم محنت پرا جمع کڑی ہو دا لو محنت تا اعلیٰ پکتا خواہ محنت تا نسبت ملوشی نو دا ڈیرا گٹا خبر آدھا پوچھو تا سخلا سوچ کی محنت تے پر اللہ پاک یو لاکھ سلروی ذرا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور زنو کتابوں کے دولا کرا گلی دی اور وہ کتاب کے میں قتل چھ درے لکھ وہ لکرا دا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دگی محنت تے پر اللہ پاک رلی گلی دی نو تا سو پلا سوچو کہ دمرا سومرا عظیم محنت تا دی محنت کے اول خبر آ چی سڑی عقیدہ صحیح ہوئی عقیدہ سے تو یہ چی دائے دے اللہ پاک ہر فیصلے میں دے رضی ہوئی چتا تھا وہ دنیا کے سمر تکلیف نہ ملے ہوئے جی سمر مصیبتوں نہ تا مجھے رسی سمر حادثات کو تا مجھے رسی کاغاد عرور طرف نہ دی کاغاد ملک طرف نہ دی چیتا دا یقین چیتا اللہ طرف نہ دی کہ تو اللہ کے ہر فیصلے پر راضی ہونا چی سمر فیصلے کئی دا اللہ پاک کئی پوچھو ہوتا دے اللہ پاک ہر فیصلے مجھے رضی دے وہ تکلیفیں ہاں رضی تو مصیبت ہاں پہ پریشانی کے ہاں پہ خوشحالی کے ہاں اور مونگ تو کچھ تکلیف اور تملوی جی نو فوراً وہ دماغ مخلوق طرف تسی کہتا تھا پتہ خوی جی دا تکلیف مت دی سڑی رکڑا دا تا تھا پتہ خدا کہ دا نقصان موت مت درا کڑا دا کپ پوئی نو بیا بہن نسبت نہ کہوی تھا بولا دتا اللہ پوچھ کے اچھا بولا دتا تکلیف یعقوب علیہ السلام کا خط پتا ہوا جی ماں بچا یوسف علیہ السلام تو سلام لیوا نہ دکھوڑا بیڑیا سوک شرما پہ تو یہی زکا چھ جن کے تبوں نکلی چاہے وہ تبھی جی ماں منگ دتا بچائے نہ دکھوڑا او بل دتا دینا خود پتا ہوا لگے دا چھ دو ور تارا گل ماں خام ٹیم کے وجاءوا اباهم عشاء ان يبكون
مهامتم کې دایره غلو شپاو دو جړل چګه مده پلار تراغل قالو یا ابانا اے دې مونږه پلارا انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فاقل خز مونږ سره خدا سره حادثه پیش ولا پښو خدا خبره وي ته کوي ته مونږ خبره باندې اعتماد نه کوي مونږ ته پته ده چې ته مونږ خبره مانی نه خدا وګوره وجاءوا على قميصه بدم كذب ا قميص مونږ راوړه دا ور په ویني باندې ټول قميص لړل شو دا چې کتا مونږ باندې اعتماد نه کوي نو دا له قميص ته وګوره له ور غل او شرم خو وګوره يوسف عليه السلام یې خړلې دا او ټول قميص په ویني دا یوسف علیہ یعقوب علیہ السلام چې قميص وکړو بالکل ایک ہی وټ ا بالکل صحیح سلامت وو ایک ہی یو سوراخ خانه وپکې لګون دی هغه چې کوم دو ان خراب شوې خانه بالکل صحیح سلامت وو دو تا دا سمجھ خلا پاک دینا هو پسو چې دا قميص په مونږ لګون دی دا چې ټوکړې ټوکړې به حقو ځکه چې یو سړی یو جنور چې سړی خوري خو قميص په څومره ټوکړې ټوکړې شو وي او دوه عقل دې ختم الله پاک نه واخستو دو قميص چیرې پیرې نه کو ټوکړې نه کو او دغه سه پیوی نه کو او دا چې وکړه دا څه نه وته وچ دوه ته بل کو غوګ نه وکړو سره دام راوې قال بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر الجميل امونګه استاد وویل چې دو دوی ته وویل چې دا کم شرمخ ته بیړیا دا خو لکه ډیر پوه و چې ما زونه په لکه کمیس یې سلا بیا خوړل دا خو زه به سکبر کوم زه به صبر کوم تبلیغ کې نرمی او صبر دا ډیر ضروری دی اوس کم دا نه ششتا غادي خپل اپس کا جوړ دا چې موږ تاسو د امت څنګه جوړو کو امت کې وتا تاسو جوړ کیږي چې تاسو موږ تاسو کې نرمی راشي او موږ تاسو دې وو بل خبره برداشت کوی شي زکه د ټول انبیاء علیه السلام هغه د مشرکین او سخت په دغه خبره برداشت کړی دی زه د خپل ورور خبران شو برداشت کوم زه د خپل پلار خبران شو برداشت کوم څو څنګه تبلیغ وکم زه د خپل ګاونډي خبران شو برداشت کوم زه مثلا جماعت کې سړی دا الله پلار کوم زه د خبران شو برداشت کوم یو کار نبوت یو مزاج نبوت مزاج نبوت کې وتا برداشت دا علم یې یو علم دا یو علم دا چې تا باندې ودا مصیبتونه او دا پرشن نه دا زیاته به تاسو را کیږي چې الله په لار کې وځي دا ټولې به دا برداشت کوي او مت کو جوړی شي موږ تاسو هر وخت لکه یعقوب علیه السلام ویل قال بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون زو ربطا سوال کو اللہ دے ما مدد وکی ہر خبر اللہ پاک تا خوالے کول چی دا تکلیف ہوں دا مصیبت یا اللہ تا طرف نر دا بو تدر رکوے دا زز ربو تندر ہم کوے دا تو بہ دے تویر کوے پوش ہے دے تا پلاس کے دا ہر حال ہر آن گئی جمع و دیان اللہ طرف تا وہ دا موہے تکلیف ہونا رغلی نہیں دی بے ممتا سو موږ تاسو نیته کې الله یې وی بس نو جوړ دې پر خپل کې آپس کې جوړ دې پر نرمی ډرا انتهایی ضروری ده چې کوم سړی کې نرمی نه یو تبلیغ نشي کولای حدیث پاکي چې کوم سړی ته نرمی مې لوښ ولا نرمی دته بعد دنیا آخرت نکای به لوښ وي او چې کوم سړی کې نرمی نه وي دا د کار سره نه ده
رسول پاک علیہ السلام خپل بیبی ته ویل دی چې ته نرمی کوا، نرمی نرمی اختیار کرو، نرمی آدمی کو زینت دار بناتی ہے، دا بده خشتہ کئی غصہ مکوا، دا سڑائے بندر انہیں سختی آدمی کو عیبدار بناتی ہے۔ لمونگ تاسب و محالے کے عمر پسنگ جڑو کیجی لمونگ خبر برداشت کوائے شو تولے ہر سڑائے پریشان ہے، سکے چی مانا پلار نہ پریشان ہے، سکھ غرور نہ اللہ طرف تا چی دا تول اللہ طرف دا حالات ماما دے اللہ رہ اس کی دی زمن و قطع سرا تا سرا سختی کئی ہوتا سرا ورانی کئی ہوتا قدر نہ کئی نو یعقوب علیہ السلام کو خبر از تا تا مخصہ دا چاگس سبی لیجی تا مذہب صبر کروں جی تاسوس او کبھی ارون تا سر اخلا کے تنازعی بے یوسف علیہ السلام و گورا چاہے ارون تو سب ملی دی حالانکہ بدلا ہم نے خستہ ایشوا او غریب دیر تکلیفوں نہ ڈیرے جڑ لی دی وہ دنیا کے پنجو کسان جو ڈیر جڑ لی دی وہ دنیا کے پنجو کا سو ڈیر جڑ لی دی ڈیرا لڑا کڑے دا یو آدم علیہ السلام ڈیر جڑ لی دی ڈیرا لڑ لی غریب کتابوں لکھلی چی دم رہ جڑ لی دی چی دا اوش کئی پتا رخصار مدر کلے دالتا نلائی جوڑا شوا نلائی او دا گو خون الدشول دم رہ زیاد جڑا کلو چاگا اوخ کی بدالتا رتلے دا گو خا چی کمو دو داد دالتا دا گو خون او الدشول دی جڑا دم رہ جڑ لی او کتابوں لکھلی کہ تول دنیا جڑا جمع کے اے تول دنیا جڑا آدم علیہ السلام جڑا تنشی رسید ہے یہ ٹول دنیا اوش کے جمع کے آنسو آدم علیہ السلام تو کم جڑ لی دی کتنا شیر سیدھا دو میں نکل چی یعقوب علیہ السلام ڈیر جڑ لی دی یوسف علیہ السلام پلور ڈیر جڑ لی دی سلویش کو لے جڑ لی دی پوشو حتی وَبْيَدْوَتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَزْوِيم چی جڑا دے وجنہ اس طرح کی نظیر ختم شلاڑو او دا آیات پہ چکلا عمر فاروق ویل دیر بھائی جوڑل پوچھو پس حوی ای چی ماسا ہر روز دو پسے کام عمر فاروق زن خلیفہ ہو نا ٹولے کے آخری کے اولارو ما ٹولے کے آخری کے او دا سورت یوسف ترم او چی دی آیات تور سو وَبْيَدْوَتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَزْوِيم قَالُوا تَاللَّهِ تَفْتَوْ تَذْكُرُ يُوسُفَ حَتَّى تکون حرد اور تکون من الحالکین قال انما اشکو بسی و خزنی الاللہ پجانو شوئے چی بلک لکلی کتاب بلک بلک لو رہا تھا طول انبیاء علیہ السلام اگرہ اتسا وقالا نوح علیہ السلام تبلیغ کرا دا یو کس بسر مسلمان شوانا دا دا نور جی کمی دا دا ورست مسلمان شوی دی او قوم سمرا سخت چانے مصیبتونا پریشانے چی کتابونو لکلی چی اگی بوجھ دا بس ختم دا خود دو یوزلی ہم بدوان دا تکڑے اتا سو اکالا تبلیغ کڑا یو ہم خبر نمانی اور روزانہ پیٹائی کی جی اور دس ہی کی جی چی بلکو اگی بوجھ دا ختم چی دا مر دا پوشو خود دا بیاو چی خدا پا دتا صحت ویرکو دو سوئے اللہم اغفر لقومی یا لما کم اوبخے فین اولا یا دمو پیشنی نا ایوار از ندو دویر از ندو دریر از ندی ما او تا دنشی بردش کوئی پوشو مو خود او کفرانو لیکی خبر او بردش کوئی ما او تا خپل مسلمان غرور چی کلیمائی ولی پی جماعت کی انسرا دا او تشکیل کی دا زی خبر نشو بردش کوئی بیا یو ریز نه اتو سو اکلا تشکیل سوچ کوا دا نور مسلمان شوی دی دا گو دا اتو سو اکلا انا نیم سو اکولا تبلیغ کرد دیکی مسلمان شوی دی اگو جی خدای ویتا ہوئی چی باز دا ایمان نرو ری بردی پس دا با دعا اکرا خود علیہ السلام تا چی کون موبیل سمرا سخت حواری تکڑی دی
وَإِلَى عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. تاسو د خدای په خبره ویل نه منئ. قال الملأ الذين كفروا كفدا سوتي اني لنراك في سفاهه تقو بق اغاتك مو سنجو وي چته چن بيتا توي تا پگالي وان لنظنك من الكاذبين اتدرو جاني ما تسقوي تدرو واي ذا فورن دليل تا پشكون چما كلا درو ويلي. نبی قال يا قوم ليس بي ضلالا قال يا قوم ليس بي سفاها نفي كجزل فقال لا يم يوقف لا يم ولكني رسول من رب العالمين لو قد اخري پیغمبر يوتا استر رسول وانا لكم ناصح امين زو تاسخ خاص راي تاس ما توي جلس مون دس كلوتي ما تسوق وين كتب وقوفي بزوس يعني لو ابس تو جوړو پاستر شي تبو برداشت کاي دای بو گاډي واډي اي چته اي اي دا رسول پاک عليه السلام ټول خلک گاډي واډي برداشت کړی دي ټول پیغمبرانو برداشت کړی دي نا موت ته قرآن پاک سبق ته پښو چې تبلیغ چې کوي به د خلک خبره برداشت کوي پښو دا کوم مسلمانان یو موږ ټول هغه د کافرانو خبره برداشت کړی دي نمره سخت خبره چې هغه موږ کو جب باندې تاسو ته شي بیان وای چې پیغمبرون ته څومره زوت غوستهای لفظ استعمال شوی قومت مو جوړی شي سره په نرمۍ سره او برداشت سره وکړي شي او تاسو خپل سوچ وکړئ چې صلح حدیبیہ کې پیغمبر اسلام خوب وکړو صحابه ته بیان کو چې ما شپې خوب کتل دا چې زه مکه ته لړم مونږ عمره وکړم بیت الله کې او په خیره فسره امن سره وو او په خیره فسره مونږ په شوي خیو خوب شپې کتلم چې الله پاک مونږ صحابه کرامو سره مونږ لاړی مکه ته عمره مو کړې دو بیت الله امن او امان سره صحابه ته چې دا خبره بیان کړه نو پیغمبر خوب خو بالکل سچ دی نو کې خواسته نمرا شوق چې یاره سمه بیا خو رواني کو بیا بسو عمره تا او وخت نه وته شه الله پاک دانه وته شه لوي چې ته بو کلا سي او دمر په خوب کې ول چې رسول پاک عليه السلام خوب وکاتو چې مونږه مکه ته لرو مونږه عمره وکړه په شه په خیره فسره مونږه پښو یو وخت عین الله پاک نو ته خپته نه نه علاوه ته خیلو او دوه عمره ته روان دي پنځل صحابه او سره پنځل سو صحابه سمره پنځل سو 1500 صحابه سره 300 میله مزال کړه دا 300 میله مزال کړه چې کفارو ته پته ولاګه دا چې رسول پاک علیه السلام صحابه عمره ته روان دي حالانکه حج نه عمره نه څوک دوه څوک نه منه کول وو کفران خو حج نه دوه څوک نه منه کول عمره نه بده څوک نه منه کول او چې رسول پاک علیه السلام نه خبر شش پکله ته شو دیکه سنچی هجری کې چې رسول پاک علیه السلام روان ده نو دو مکه نه مخکې ورته چې کوم ته جواب وسو چې ته نه شې تلای او دو احرامونه تړلي دي پوه شوې او قربانۍ وسره دي قربانۍ وسره احرامونه تړلي دي او پیغمبر سلام چې تاسو چې څه وایې زه تاسو ټوله خبره منم هر خبره تاسو منم هغه ورته څه وایې دا شپې شرطونه تک شېشول چې دې ټیم کې تاسو سره غلای درې سو مله مزال دې کړه احرامونه ته دې کولې په تو عمره نه کوي ته به واپس شي دا خبره صحابه کرام ته څومره ګرانه وه چې درې سوه میله مزال دې کړی وي او دا ګرمۍ ویله وي ته به که عمره کوي مخ ته کلته برسي او درې ورځې مکه کې تروې اسلاب ځان سره نه راوړې دا شرط یې سره پیغمبر صحابه ونه منه وته چې خیر دی هېڅ خبره جوړ پوهېده کو نه آپس کا جوړ
خلان کې درس او مله مزال کې چې اوس موږ سره غلي عمره بوکو نه وی عمره نشه کوي مخ تا کال تا ورسه لاس کله ما وته چې مامس کې جنگ نکيږي او چې موږ نه تاسو کوم مسلمان دیر شي او تاسو واپس کوي او تاسو چې کوم راشي هغه موږ نه واپس کوو دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مونږ نه لا پتا دې بناله خبره ده جوړ دې پر څومره قرباني کړې رسول پاک علیه السلام او په دې مانس کې تاسو ته د فضایل اعمال کې ايو صحابي ابو جندل رضی الله تعالی څومره غریب په تکلیفونو مصیبتونو کافرونه راغله ده مکه نه او مسلمانو سره څومره تکلیفونو مصیبتونو په زندرونو کې چې ما ځان سره بوزای پوسې یا علی کل نه شي کافرانو ته دا نشي تاسو سره تلای پښوي دا موږ ته واپس راکای هغه چې واپس څومره وژړل چې زه غوړغلم دوه مصیبتو پر شنو نه چې دې کفاره نه مخلاص ده تاسو مو بیا په لاس کې ورکوي دا اوسوک برداشت کړ پیغمبر سم دغه وسره ومنله کله چې اخیر ډیر وژړل او به دا وی ته وچه سو اتلی کل کې دل محمد بن محمد رسول الله دوی چې موږ ته رسول نه منو په دې هم تاسو جګړه ده نو رسول په سو چې خیر محمد بن عبد الله ولي کوي صحابه وي داس نشي کیدای دا نشي کیدای ته دې الله رسول محمد الله ولي په قران پاک کې چې ته محمد رسول الله اي او ته حق پیغمبري موږ دا نشي لې کوی چې ته میرا محمد بن عبداللہ نہ لکھو منگ محمد رسول اللہ لکھو وہ جوڑ تھا گور آپس کا جوڑ منگ تا سو خوں محلے کے خلق منگ تا سونا خفا دا عہدہ کا برے عظم زدہ کی جوڑ پیدا کرے عہدہ خبر ہو تو مختلف رسول پاک علیہ السلام امام الانبیاء دا سردار الانبیاء دا پیغمبر سنتے خیر اس خبر آدھا زدہ رسول نو اگر ٹکا پخپلا ڈانگ دو نشو ڈانگ ویسے کہ دو جی مونگ ضمیر نہ منی جی چی مونگ رسول اللہ ٹکا کٹ کو پیغمبر سنا اگر ٹکا پخپلا کٹ کو محمد بن عبداللہ ہے وہ لکھا دیر شرطونہ وہ ٹول صحابہ کرام دیر خپاو دیر زیادہ یا رسول تدہ سے دب کی صلح بھی لکھا ہے جوڑ بھی لکھا ہے تو جوڑ دیر اللہ پکتا جوڑ دیر پختا دا ٹولے سخت ہے برداشت کا خیر رہتا تب اعتاد عزت قربان شی پیغمبر صاحب عرش قربان کل پوشی صلح حدیبیہ کے کچھ جوڑ اوشی صحابہ کرام دیتا تیار نہ ہو دور خپا ہو چتلا واپس یا رسول اللہ تستق کا ہے پوش میں پیغمبر صاحب تا پتا چھ صحابہ دے سا خپا دو واپس روان دی غریبان عمرے تن اعلی تا خپا تا وا چھ صحابہ کرام دے ڈیر لوئی دباؤ تا پوش میں تا دمرا دباؤ کی صلح ویلے کرے تا دے اللہ پیغمبر یا حق پیغمبر یا او کافران خا عمرې کوي هغه ته نه عزت ته عمرې ته عمرې نه خو څوک نه منی کوي مونږ ولې منی کوو پنځه لس سوه کسان یو دی روان شو ډېر خپه وو الله تعالی جبریل ته واستو سوره فتح یې نازله کړه انا فتحنا لك فتحا مبینا دا سوره ته زه فتحا مبینا ته وویل چې څومره دبو دي لیغفر لك ما تقدم من ذنبك اديف دا فتح مبين دو تا دي الله پاکتانا لغزا شونا ندشوی الله مخت زرتا تا طول عرش مفقدی دی پوشوی او جبریل مبارکی ورکرام چه تبو حیبر هم پتا کوی و مکاو هم پتا کیجی صبا کرام پیامبر سانتا مبارکی ورکر چه تا خو الله پاکتا تا لو عزت دیر کن ایمونگا ویش تاستا بو جنت ملوی جوی چه کتابونه لیکلی چې هغه 1500 کسان ټول جنت ته لاړ دي او په دا دې سولې دی وجه نه په دوا کلا کې 1500 کسان وی 10000 خلک مسلمان شوي دي پوښې دې سولې دی وجه نه کسان 1500 خو دې سولې دی برداشت وجه نه دې نرمۍ دی وجه نه بیا فت مکه چې فتح کېده به 10000 کسان وو نو دې دې وجنه موږ تاسو مو محلې کې چې کوم دو خپل ملګرو سره دا واقعیات پرانی واقعیات دي پوه شوې چې ما او تاسو دا مختوی چې خیر زه د خندانه یم ایما د عزت قربان شي خو چې دا بلګر منه مات نشي پوه شوې دا ملګر منه خپانه شي
دا دې کا ما دې وځنه کار نه کړ نشي دای سړی چا خبره نه وری هغه خپل خبره کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خلک راغلي دي الټا الټا خبرې کړې دي مونږ ته چې څوک خبرې وکړو مونږ ورته جوابونه ورکوو خلک ګرځي پوه شي څوک پوسي څوک پوسي ځکه مولانا احسان صاحب ویل چې مونږ ته خط ماته خط راغی مستورات باره کې اعتراضات یې ولیکل نو ماته وایي چې ما حاجي صاحب ته وایي چې زه به جوابونه ورکوم وایي نه جواب ما ورکوه خو ته جواب ورکوې هغه به بیا جواب درکوي ته ته خاموش شه دا به خپله غلط شي نو تاسو ته چې کله محلې کې داسې خبره در پېښه شي بالکل خاموشي اختیار کړئ پوه شوې الله طرف ته متوجه خدای پاک د زړه ته نرم کړي ده ته د خپلې غلطۍ احساس ته وکړي چې ده ته د خپلې غلطۍ احساس وشي ومنه مفي وغواړي رسول پاک علیه الصلاۃ والسلام مکه کې یو زما ازدي راغله ده چې دمونه به اچول خلک یې مندی کاهن و کاهن ساحر دمونه لکه نن زموږ خلک دمونه اچي نو دای زما کې ته راغل مو ته مشرکین مکه دا خبره وکړه چې دا سړی نه ده دا بالکل دماغ اشار نه کوي پاگل شو ده نو به چا لکه مې ته ویزی نه پکړې دي دا اوس مونږ ته هم بد را دی مونږ کومې هم ټوکړې ټوکړې کړه ده او دا مونږ د مور پلار نه نکان هغه ته هم بد را دی د مونږ خدایان هغه ته بد را دی یو نه مفکې یو خبره نه مانی کنه مونږ ډېرې خبرې وته دا یو نه مانی نو دا وته دا عمر ته راغلو کافر وو دمونه به چول دا وته چې ما سره ډېر پوخ دم ده پوخ مولا دم ما دم سره ډېر خلک خښوې دي چې په چا مې اچول جار کتابونو جار پونک لیکل ده ما سره ډېر پوخ دم ده ان شاء الله زه به دم په واچوم نو دا کاهن دا ساحر دا دمونه چچي دا رسول پاک علیه السلام تر غوله ده وی چیرته ده کتابونو لیکل یوازې خو یې میندنه پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم میندنه چې چېرته ده چې زه دم په وچوم دویم ورځ رسول پاک علیه السلام ختیم څنګه ناست وو وی چې دغه سړی ده چې ناست دی دی وی راغی چې زه خو د قوم ولر لژوی یم چې ته ډېرې الټا الټا خبرې کوې زه هغه چې کتابونو کې هم لیکلي مونږ یې نشي بیانوی چې پیغمبر ته داسې ګستاهۍ الفاظ استعمالول د خدای دا ما ته څه سبق ته چې که څوک کوم سره ګستاهۍ کوي زه به جواب نه ورکوم وإذا خاطبهم الجاهل قالوا سلاما موسر ډیر پوخ دم ده او موږ ډیر خلک ماته دم سره خښه وی دي نو کته وای زه ته دم وچم نو پیغمبر سم ته نه وتی چې زه خو پیغمبر یم او زه خو رښتینی پیغمبر یم دلیل نه پېښ کی چا سره به دلیل نه پېښ کوي چا سره به خپل ځان صفای نه پېښ کوي چې زه ډیر خسړای یم پیغمبر سم ځغ نه تکړه پیغمبر سلام دا خدای وته ویلو الحمدلله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اسنی دا خطبه اعتراف را او دا الفاظ هغه ور بدل حاکم چې دمونه اچول زماد از دی هغه په زړه باندې داسې ونه وتل چې دا خو فصاحت او بلغت لحاظ سره دا خو ډېر اوچت الفاظ دي داسې الفاظ خو ما چې ترمیدلی نه دي زه خو ډېرې بدشان دلبار ته لاړ یم پیغمبر بیا ورته وویل الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. غيت دلت مو بزوم دا خبر دا سوونه وطلي چې ما رسول پاک علی اسلام ته بیا و چې زله وایا پیغمبر درې زله ته ویلې دي مې دا خپل ویلې دي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم زه ډېر بادشاہانو دربار ته لاړ یم ډېر اوچت کلمونه ما اورېدلې دي داسې کلام ما چې تندر ودا چې فصاحت او بلاغت د سمندر گہرای نه لوندې روان دي پښې لاس احاد بڑو اشهد ان لا اله الا الله واشهد انك محمد رسول الله او دا که دبر لیکي ته پیغمبر الهي چلو پیغمبر وګه څومره اخلاق سره پیش کو دا الهي وک مونږ ته څه وایي مونږ ته څه خبر یاد به خبرې وي پښې او یا په زو وي چې یو ته مونږه ودا الفاظ دي پیغمبر بالکل خبره مې سره کړې سره دا ویلې دي او دا دې سړی دا اسلام کې داخل شو والا ایمه کې لوی مشر دا عمران بن حسین سوات سره عمران زوی دا مسلمان وو حسین پلار دا دې علاقے مشر وو ایمه کې حسین سوات کے ساتھ مشرکین مکہ ته وویل چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خبره وکړه موږ خو ډېرې خبرې یو خبره نه مانی دا دغو خلق بار بار تستول چې دو دا خبره دای پریږدي د مونږ خدایانو ته دای بدرد وایي او مونږ یې بالکل مونږ یې ټوکرې ټوکرې کړو پوه شو تفریق او پلاران مو هم معاف کوي نیکان مو هم معاف کوي خدایان مو هم معاف کوي ته سره خبره وکړه چې لږ گزاره کوه څه دي دا مشر سړی حسین دا پیغمبر سره خدمت کا زیریږي چې کوم ډپریشن کړه دا پوه شو یو خبره نه مانی ټول تنه ګیله مند دي ټول تنه شیکوا کوي چې مونږه هه تفریق واچو مونږه زوی پلار نه جدا کړه دا پلار یې زینه جدا کړه دا او دی هغه پلار نو کې ته خان چې کوم دوت ګمرا او دی هغه خدای نه لګو زرا کوا نو پیغمبر سره هو چا سره بو بحث نه کوي بس بچا زرا خان کوي چې مکل خپل صفائی باندې پېښ کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم تو فرمایل اے حسین تاسو څو خدایون دي تاسو څو دي هغه ته چې مونږه وو خدایان دي وو وو چې هغه چرته دي وی چې یو عثمان کې د شپږ لاندې دي شپږ اے مونږه وو خدایان دي شپږ لاندې دي ځکه کې دي یو پاسه ده نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم تو چې تاسو باندې تکلیفونه مصیبتونه درشي به تا هم خدای ته یاي وی چې هغه پاسه ولته یاي چې تاسو څه شي ضرورت شي بیا چاته وی بیا کی ته وای که تکلیف روشي بیا هغه پاسه ولته وایو که مصیبتونه بیا هم که څه شی مو پکارې بیا پاسه ولته وای بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی چې تاسو ته ټول ضرورتونه پاسه پوره کوي بیا دا شپږ نورې وسره تاسو ویلو سره ملو کړی دي اږي خدای تاسو ته ویلي چې مسره دا شپږ ملو کوي وی چې اږي خوندي ویلي وی چې بدات شپږ ویلي دي دا شپږ چې دا لاندې دي چې مونږ هغه سره بلاو کړو چې دوه خدای سندې ویلي تا دا شپږو نو دور ته ویلي دي نه کیرته ویلي دي وی چې نو دوه ته ویلي چې مونږ هغه سره ځان شاملو نو هغه ته ویلي دي نو تاسو ته هغه خدای ویلي نه منه خبره کو زین کرا غلا وی چې رسول الله صلی الله علیه خبره خو ته ټیک تا خو زه غیر لژلای مو سره نور کسان خر غولي دي برسته سرداران او زه خو چې خبره ما په سمج کرا غلا خو زه دا خبره تسلیم کوای نه شو ځکه چې کوم مها نه وینو اوسي چې مینه په لژلا په کې ما خبره آی په کې ما روغلې نو پیغمبر سلام دعا وی ټوکا ده ته دعا وکړه چې خدای پاک د اسلام د پرې دوله د سینه کو نو کې الله مستخدیقا الله پاک دته ته هدایت وکړه د سینه کو لاو کې پوشه په دا خبره باندې دا کوم دای یی چې دا سچ خبره ده او د باندې دا اقرار وکړ ته چې دا وی دا دعا وغوښتا پیغمبر امین او ته د پیغمبر سره دعا وته وکړه الله په قبول کوي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله
چا سره به حجت دلیل نه کای چراغ آی پوښ وره سرداران وته چې مونږ په لګل پکې ما خبره وې او ته دعوت خپل قوم ته خبر کړ نو دا غلط ډېرې واقعې دي پوښ وې ډېرې زیاتې واقعې دي پوښ وې ای جوړ دې پر ابو چې کومه د برداشت کول نرمیخ ته خپل ځان قربانول خپل دا ماینه ده زه چې یم دا زه به قربانه زه هیڅ نه یم ایمه هیڅ خلشت نشته ده عاجزي انکساري به اختیار کوې پوه شوې چې تبلیغ کوې یو کار نبوت ته یو مزاج نبوت ته لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې ته تلم هجرت یې کوم له دوې لارې دي یو دې صحیح لار ده امن والا او بله چې کومه ده د ټکوانو لار ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاسو چې دا لار ټیک نه ده دې لارې باندې ډېر لوګ غټ غټ ټکوان دي خلک تکلیفونه مصیبتونه رسوي ډکې اچي دا لار سیده ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې نه زه به دغې لارې باندې سو دا کومه چې خرابه ده دا کومې لارې باندې ټکوان دي سابه وته چا خو خراب دته چې کوم دې کې ټکوان دي ډکې څوک چې به څوک سي نه سي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په غې لار روانو هغه هلته ولاړ وي چې حضرت یا رسول هغه دي نه ډېر کس دوه کسان وو چې هغه دي او هغه ته وایي چې پیغمبر مو غواړي صلی الله علیه وسلم او دوه راغل چې من انتم تاسو څوک یې چې نحن موهنان مخو سپک مو ته خلق سپک نظر سره ګورو ډکې اچو ذلیل خلق یو نه خلق مو ته په سپک نظر پیغمبر سوچ نه بل انتم محترمات تاسو ډېر عزت والا خلق یې تاسو غوا الله پاک ډېر عزت خلق الله پاک انسان ډېر عزت والا پوی دکړه ده ډېر محترم پوی دکړه ده انسان ته ډېر عزت پیر کړه ده اشرف مخلوقات ته وی چې موږ ته هوته خبره اوسه پر چنه دی کړي اې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه صفاتونه بیان کړو هغه د کون الله پاک اسلام ته داخل کړو دا سه دعوت کې اخلاق بیا پسې معاملات دي امت جوړی دي په اخلاق سره په معاملات سره چې معاملات کې صحیح وي اچا مجبورې نه به جنایزه نه جایزه فائدہ نه اخلي او شي ته وزر سړی ته ضرورت تا په خپل قیمت ورکه کني لګه کم کم دې ضرورت ته پوه شو ځکه رسول پاک سره فرمایلی دي چې چا مجبورې نه به جنایزه فائدہ نه اخلي کتا سو موټر اخلي کتا سو سکوټر اخلي کتا سو مزته اخلي ته څه اخلي کوشش کو چې زیاتې ورکه پیسې لکه يهودي و اس خاصي اسم اسم نو صحابي پښتون په څومره دا ویته په 500 دینار ادا درخمه مایدا ا صحابي چوکته وې دا خټر جنگجو اورې تک مضبوط آسته دا کو ته ضرور پې کیږي وې چې ما اوپر کې څه تکلیف تا زته خرصم مجبوري مې دا هغه ورته ضرور پې ورکړې زکه وا ما به 500 کمولې دا 500 وې چې ما ته 500 ته ضرور پې راکای په دې موږ ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې چا مجبورای نه بنه جایزه फायदा نه وکړي ایمه دین کې د لیکل شوې دي چې مسلمان بده بل مجبورای نه ځه وې چې تاسو دین ته غرامت وایا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبد الله ورسول دکاندار ته بار نه سړی يهودي شي لکه کپڑا دا کپڑا خوخه خشولا وې چې دا کپڑا ما نه ماخله دا اګي دکاندار نه واخله ویل تای ویل نو کوي چې ما نن سودا شوی دا اغي غریب نن ټول داسې ناس ته زه غور څوک د کاکړه دی ورغل دا کار اغي نن سودا نه دا شوی ما زړه دا شیخ شتا دا او زه پوتان خرڅم ویلې ما نن گزارا شوی دا دغه نن سودا مې اغي غریب سودا نه شوی اخه نه واخله چې غاس پیسې وګټ دي ته ما ملات دي اته دی وژن خلک اسلام کې دخدا جوړ دوه یو بل دمره فکر کوي چې نن سودا نه شوی میډیا چې خرج په ډاون شي دا دا کاروبار ډاون کولې کوشش کوټ لګې څنګه په تبلیغ تراشي ار یو سړی بل ډاون کولې کوشش وکړ هغه ورته ما سودان نشو ابو بکر صدیق نو د 3 روپۍ شای په 8 روپۍ نه واخستو چې تا ته پیسې ضرورت ته خیر ده دا 3 روپۍ شای په 8 روپۍ نه واخستو نو دا خلکو دین تبلیغ ته بنسي دا خلکو اسلام کې نه داخليږي چې ته دې غوړی 3 روپۍ او 7 روپۍ ورکای چې غوړی 300 واته ته 700 ورکای دې سره بده دین پلو کیږي حضرات صحابه کرام رضوان الله جميع چې تلل کنا هغه مو د اخلاق او معاملات او خلق قتل اسلام کو دخنه
جمعات ته خو څوک نه رسي استاد ته لمونځ څوک ګوري کافران خو په دو یهودیان ته خو بازارونو کې ګرځي تا معاملات ګوري تا اخلاق ګوري چې ته څنګه زندگی تیرای پوه شو تا لین دین ګوري اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته پیسې ضرورت شو یهودی علم خو هغه ورته زه به خیر قرضه دیر کوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم قرضه نه واخیسته هغه دا کتاب کې کتلې وي چې دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څومره سختي کوي کنه دا تاسو سره نرمي کوي دا کتاب کې کتلې وي چې دا اوس موږ ته څنګه معلومي چې دا د تر څومره سختي کوي هغه مرو دا تاسو سره نرمي کوي نو پیسې قرضه ورکړي نو یو وخت نو پورا چې هغه يهودي وي تروغه چې ما ته پیسې راکا دا ورته وی چې یا خو سورې زشتا ده تا سره ما زره بده کړې او ته خو وختي راغلې نو دا اوس را سختي وکړه چې ما ته اوس راکا پیغمبر صلی الله علیه وسلم سختي وکړه حالته عمر فاروق ولاړو هغه راغی چې تا ته شرم نه درسي دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه کوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې نه دا ته سم وایا ما ته وایي چې ته پیسې په دوه بس وکړه دا ته وایي چې لږ خپل اخلاق برقرار ستا خپل خبره چې تو هغه درمه کوا دا طریقہ نه چې تم ته قرضه غواړي دا ته خپل نشد ما ته خپل نشد بیا عمر فاروق ته ویلي دي رضی الله تعالی عنہ چې ته په دوه بس وکړه کتابونه لیکلي دي چې څومره قرضه یې هغه مرایو کړی دي او کتابونه لیکي چې یو 350 سیر خجورې نور خبر کړی دي چې دا ویل ورکای چې رسول پاک علیه السلام چې ته ته کړی دا غوسه دی ته کړی دا غوسه دی وجنه دا نور ځتی موږ کوم یو هغه ورته ځتی ورکړي او چې بعدا دین ما غوښته اشهد الله الا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله موت او معاملات او اخلاق چې دا سم معاملات ته کو پوه شو پیسې چا نه وکړي چې پټه مې به صحیح ورسې پوه شو ډیر واقعیت کې پوه شو قرضې اخیستل سنت عمل دا او پر کول خو سنت عمل دا اما او ته دل لین دین دی وجنه ډیر خلک پریشان دي څوک پیسې نه پرې کوي کایس قرضې خلکو مده نشته وته راشه چې خیر نشته دا بل تاریخ مقرر کړو پښه بیا کور کې رهن سن بو څنګه کای خپل بچو سره خپل کور ول سره ژوند کې ته معاشرت یو اخلاق دی یو معاملات دی او یو معاشرت ته کور کې لین دین بچو سره ما ته ډېر خلک راځي زمونږ نه خلک تنگ ده پریشان کړای دي پښوې سو غرونه نه تنگ دي زه وتا صورت یوسف وګورم یوسف علی السلام څومره جیل کې ژړلې دي درې مې تل دي یوسف علی السلام ډېر ژړلې دي سلویش کوله مور کوله نو ورک ته په جیل کې پروت لاس کوله پروت ته څوک پښتنه نه کنه نه مور کو پاته کې نه پلور پردی وطن کې په جیل کې پروت تا کتاب لیکي چې ډېر ژړلې دي جیل کې چې مو ابا او چې تا دی ویا دی مو ابا او چې کله ملي شي مړو وی ژوند دی وی او را لاپ پکته ته څومره صبر د کړه دا ته ته لکه حکومت ور کړه دا حکومت بیا دا ورونه د سوي تناستي لکه تاسو چې ناسې ما ته پته ولاږي چې ما دشمن راغله دا زو وخت پولیس ولته مې ویلي وی وخت مو کیسه کړی چې تاسو چې جیل ته به جیل کې پروتوي موږ ته خداسو کو ما ته غوسیا دی کو هغه ته ناستی درې وړه لس کسه ناستی ویتا او دا پاسه ناستا داسې نه ویتی چې تاسو د وژنه خو زه ډېر مې جوړلې دي تاسو ډېر پریشان کړی یو خو کوی ته غورځولم ا کوی ولا تکلیف بیل بیا غلامای ولا تکلیف بیل بیا جیل کې مې لاس کړل نه تکلیف بیل دا ټول تکلیف یو تکلیف نه ویته بیان کوم لکه مونږ چې ته جوړې ته څه کنه به چې دغه پلارې دې سیده وجنه ما ډېر تکلیفونه کټ کړې دي په دې ورور دې وجنه ما ډېر تکلیفونه کټ کړې دي مونږ دغه تکلیفونه به نه پوه شوې پر کوم یوسف علیه السلام سمته ای قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه اذ انتم جاهلون یوسف علیه السلام ته ای چې تاسو ته پته ده چې تاسو یو زمانہ کې تاسو یو ورور وو اګه تم کې تاسو نه پوهه وای کوې درای نه ا کی ساتو ستایو دې دو تاسو یو بل ورور وو یوسف علی السلام دغه سلویش کولا تیر شوی
پیژندای خانه او ډیرو چګی چټی تر شوی سرویس کله وړي عمر دکنه دوته دا خبره چوکا قالوا انك لانت يوسف څنګه ورور یوسف دی چې تم قال انا يوسف وهذا هي قد من الله علام مند یو لو احسان کا تدې خبره ته کړی انه من يتق ويصبر فانه لا يضيع اجر المحسنين دا مو کوم پاسته ملي چې ته صبر کوي موږ صبر کیږو تا ته دمر په دغه لوی بچي او دمر لوی زړه چادر کړه دا قالوا انه من يتق ويصبر څوک چې صبر او تقوا اختیار کړي الله پاک یې دا مقام ورکړي پیدا سنې ته ویل چې ما خو کہانی ته درې کړې وي وی چې ما او تاسو کې چې کوم بلتین راغله دا ټول شیطان چې موږ تاسو کې سلويش کله بلتین را وسه دا شیطان ته ویل چې ته دی ته دا سي یو پلور یو زوای دا سنې چې ټول شیطان دا غي چې بس نو کو جوړی کیږي نه یوسف علیہ السلام چې خیر د خپکه غرمه دا ټول شیطان او موږ تاسو کې بلتین را وسته لا تصریب علیکم اليوم یغفر الله لكم وانت ارحم الراحمین صحیح ور صحیح اذهبوا بقمیسی هذا فالقوا على وجه ابی ات بصر دما قمیص سے اباب الو ابا کیا تر کړی بیا پلان چې سمره ډرلی دې دای میندلا دا چې جبرئیل وته راځي پاسه پاس کوي دمر له مخافت او کلار ته کلار ده نه رغلی دي قالوا يا ابا نستغفر لنا ذنوبنا ان كنا خاطئين لور ډیر مو شواله ولای ډیر تکلیفونه مو درکړې دي پښه کنه دا سره چې مخنه مې وغړې ځای مونږ تاسو رپورټانه یو چې زوای پلار ته ورولې چې مو په لمر ولا څنګه په تبلیغ خو مې قالوا يا ابانا استغفر لنا ذنوبنا ان كنا خاطئين قال سوف استغفر لكم ربي انه هو الغفور الرحيم پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل تر سید شوال حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ اخی قاتل هم افکړه دا سوچ کوه چې په امر دې ژړا ولا د پښو کنه ژړو یې درې دلا نه پښو ځکه چې ډېر زو تکلیف یې رسولو او په امر سره هغه هم افکړل عبد الله ابن ابي چې دته دمر تکلیفونه رسول دي په دې نه کې ډېر زیات تکلیفونه مونږه اوس ټیم نه سره تکلیفونه تاسو مو بیان کړي ای جوړ دې پره چې په دغه اخلاق کې د وژنه هغه منافقین چې توګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څومره تکلیفونه مصیبتونه ملاو شوې دي او د اخلاق نه دمره خلق متاثر شو چې 1000 منافقین هغه په اسلام کې داخل شوي ښه اخلاق سره ما او ته بیان ته سپنو ګوري دا خبره زه خپل کوم ما که د خپل ته په دا صفاتونه راولي ملک بن دینار وو چې بیان کوه خو جوړل نو چې ویلې جوړوي چې الله په کو دي خبره منه ته پوس کوي موږ په دې خدای کوم مشورې سره خبره تشي چې دې ټیم کې ورته نور خبره نه کوي مو ته واپس کا جوړ قرآن او حدیث مطابق چې رسول پاک علیه السلام څنګه زندگی تر کړه څنګه جوړ ساتل دا څنګه خلک اسلام کې داخل کړي دي څنګه مشرکین سخت زړونه ولا اسلام کې داخل شوي دي څنګه منافقین اسلام کې داخل شوي دي اږي ولا اخلاق هغه څنګه جوړ ساتل دا خلکو سره واپس کا جوړ خپل هر څه قربانای پښوي الله پاک ته هغه مقام درکې مقام څوک ورکې الله ورکې زګ چې مکا فتح شو به دوی ټول وچ وکې د الله پاک لوی مقام ورکړه د رسول پاک صلی الله علیه وسلم خو بیا د داسې درې نی ویلې چې چاته فتح ملو شي د دمر زیات عجزین کې سری کړي د پښوی
الحمد لله الذي وحدا ونصر عبدا وانجز وعد وحدا وهزم الاحزاب وحدا دا ټول الله پاک احسانات دي ټول الله پاک ټول الله احسان کړل ما باندې ټول الله چې ما مدد کړل پوه شو بالکل الله طرف تا امت کې وو ټول نه پوه دکا خپل برادرۍ طرف نه کوي برادری قوم چې زه پر کوم قوم نه زه برادری نه یم نو د دې جهنم خشاک دي چې څوک د خپل قوم نه راوي قومیت کا جذبه وطنیت کا جو وطن جذبه د قومیت جذبه د برادرۍ جذبه دا جذبه چې چوي د دې جهنم خشو خشاک یو صحابینا اجتهادی غلطی شوی دو خپل قوم نه راوي والي دو خپل قوم لوی صحابی ته شو دا لوی صحابی دا پیغمبر هغه ټیم کا خبره رفع د فقره خو کتابونو لیکلی دي چې دې صحابي تعالی په دنیا کې سزا ورکړې ده بیا دا به جناتو چې کوم دوت قتل کړا دا سو قتل نشول خو وای چې موږ صاد ابن عباده چې هغه د پنکای قبیلې سردار ده هغه ته موږ د تیر مند نشانه لګولې ده چې هغه نشانه بالکل کوزره لګېدلې ده او سو قتل نشول او سینا د تیر غشه لګېدلې ده او د دنیا نه لاړ ده مونږ سو رحمت الله امت پنا کدا خبر علی کلسن پینسٹ کے بیان کرا دا اے بی وفات نا درر سے مخ کے بیان کرا چ امت پسند کی جوڑی جی امت پنا جس سو کو دین اللہ پاک تا سر دیر زیاد مبغوز دا چدا امت کے تھوڑ ولی دا اللہ پاک تا دیر وقت چ امت کی جوڑ پیدا کئی خپل پیسے لگئی خپل عزت قربانی خیر دا کچھ امت کی جوڑی خیر دا اما دا مال خرچ دا مال متعلق کرا دا دا لا پیسې رکھی دا مزکا متعلق کرے دو مزکا دا اتاوی خیر دا خوچ امت کی جوڑ پوئی دا کی دی سڑی مقام دیر لوئی دا اللہ پاک سنگا پو دے منچ اللہ پاک سمرا خوش رہی دا سو پو بخن خوش رہی جی دے سر سرے کے ماشاء اللہ جتمو دو ٹیم کو پورا شو اللہ دا دے خبر مدے ماتا ہاں تاستا طولتا ملک والی توفیق رو کی کوشش دا کوئی چک پلک کیا جوڑ ستا ہے پوشوی کنا اللہ نا غوار ہے چھا اللہ پاک مکتا اخلاق را آغا نرمی مکے پیدا کی پوشوی کنا معاملات کو صحیح جی او کور کو مخبل رون سرا کور والے سرا تعلقات بالکل صحیح شی اللہ پاک دمو کی نرمی پیدا کی کنا دا غصہ شیطان نہ دا اگر پر غصہ بلا دے رہا ہے پوشی کنا چ اللہ پاک دا غصہ مو نو بسی پوشی او مو کی نرمی رشی اللہ دا مشتول تا دی مد عمل کولے تو فکری من سقل تشی اللہ دا مو غلطی معاف کی اللہ دا امت مد رحم کی فضل کی کرم کی یا اللہ میرا گناہ گوری اختا پاک دا میرا گناہ نہ معاف کی میرا خطا نہ معاف کی میرا دا پیغمبر سن دور نہ دیر لری اختا پاک مصر نرمی معاملہ او کے مصر په لږه عمل مې تمیز ناروزی شي او دی عظیم مهنت پر چې کوم اخلاق پکار دی اخلاق متناسب کې او کوم علم پکار دی علم متناسب کې او کوم علم برداشت هغه برداشت مو کړه کې دا علم خطر کوي برداشت خطر کوي دا خو شای تو سره دی خو په کا دا توفیق تر کوي شه تر بلل بدن من کول دی دا تو توفیق تا چې کوم یې بدن من کیش دا او ته خو پک مو توفیق کوي ټول چې کوم خلق الله په لاره کې وتل دی خدای پکا تدا توفیق ورکې یا الله چې کومه خبره موږ بیان کړه دا ما کې راولې په دوه ټوله کې راولې سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین.